سلام او سم پمکړی د کابل خار دروانو بریدونه پړه نور جزئیات ته درونیدن کو څو شې مخ کې د کابل خار د زنبق په سلولر کې څلور تنه او کابل ستر هوټل تنه وتلی او اندرز در پرونه وای چې د چرخی پر زندان سره بریدونه شوی او د پارلمان ودنی ته نګریام بریدونه شوی دي او په لوګر ولایت کې هم بریدونه شوی او سربیر د لوګر پکتیا ولایت کې هم بریدونه روان دي نو په یاره سره هم دا غړي د پارلمان ودنی ته نګدي زموږ همکار اکرم زاخلوال ده زاخلوال صاحب غږ مې اوري کولی شئ موږ ته د پارلمان د ودنی څنګ ته بریدونه شوی دي بریدونه په اړه وروستي معلومات راکړي صبح غږ مې وره د دې بریدونو موخه شته د پارلمان ده د پارلمان مخامخ یو نیمه کار په پارلمان د پارلمان مخامخ د یو د دې شدید جهاد روان دی په پارلمان روان دی ورسی کې چې راغلی او دې چې ورسی چې د کاندار خلکو تاسو د نام په ځای کې موجود دی او دا زاخلوال صاحب د دې داسې صرف هم د نړۍ نه امریکې دی او که د پارلمان په ودانې هم داسې روان دي زاخلوال صاحب په سیمه کې امنیتي ځواکونه څه وایي د مرژولې په اړه او تاسو هم دا غړي چیرته قرار لرئ او په ځخلوان سره دمره ته نږدې سیمه کې د خلکو تګ راتګ څنګه ده بنده مننه زه خلاصه کور دی ودان مننه درلودین کوزمو همکار او اکرم زاخلوال د پارلمان سره نږدې ودانی باندې بریدونه پړای ورستی معلومات راکړول نو قدرمن لیدن کوزمو غ نور همکارانم د خار په بیلابل برخو کې دی او ورستی جزئیات راغله ترته وړاندې وکړو مننه